نن به ان شاء الله موږ د فرست ایئر د بایولوژي نه د فرست چپټر نه سیکنډ ټاپک ډسکس کوو چې د ټاپک نوم دی سټینینګ. ګوره زموږ څخه په دې چپټر کې اوله کې داسې ټیکنیکس لکه مایکروسکوپ یې موږ ویل دی او دې نه علاوه داسې څو نور ټیکنیکس دي چې هغه زموږ سره په سیل بایولوژي کې مطلب د خلیې په ډیټیل سټډي کولو لپاره هغه ټیکنیک موږ له لازمي پکار دی چې موږ په هغې باندې ځان پوهېږو. نو په هغه ټیکنیک کې بهر مایکروسکوپ یو شی دی چې مایکروسکوپ په مدد سره موږ یو خلیه موږ په ډیټیل لیدلی شو. په دغه کې بیا بل یو ټیکنیک نه شروع کېږي چې هغه موږ سټینینګ وایو. د سټینینګ معنی ده کلرایزیشن او کلرایزیشن دا دی چې ته رنګ راول او څه شي له رنګ ورکوه. This is called colorization مطلب سټینینګ. او سټین دلته کې موږ رنګ ته وایو سټین موږ ته وایو سټین means رنګ. د رنګ ورکولو دې عمل ته موږ بیا سټینینګ وایو او سټینینګ مطلب کلرایزیشن. ګوره سټینینګ موږ یو پروسس دی. اټ از ا پروسس. سټینینګ موږ داسې طریقه ده یو پروسس دی ان وچ په دې کې سیلز اور ټیشو آر کلرایزډ. دې له موږ رنګ ورکوو with a particular color په یو خاص رنګ به ول رنګ ورکوو. فار آیډنټیفیکیشن ولې ول رنګ ورکوو؟ څه مسله ده لکه موږ خلیه یا ټیشو رنګ کوو برش هم پسې راغېستو رنګ ول ورکوو. د هغې مطلب دا دی چې دا ګوره زموږ سره دا خلیه ده نو په دې خلیه کې زموږ سره زیات تر د دې خلیې داسې حصې دي لکه مطلب د دې حصې یا په دې کې دنده مختلف ارګانیزم زموږ سره وي ټرانسپیرنټ او ټرانسپیرنټ مطلب دا دی چې هغې نه رڼا پاس کېږي. نو مطلب که ته اوس په دې خلیې ته په مایکروسکوپ باندې ګورې نو په دې کې به تا د هغه بعضې ارګانیل یا بعضې خلیې د حصې ته په نظر صحیح نه راځي. نو دغه ټرانسپیرنټ یا کلرلیس بل شی کلرلیس مطلب چې دغې سره رنګ نه وي چې رنګ یې نه وي بیا به په مایکروسکوپ ته څنګه ویني. نو چې په مایکروسکوپ ته اوس خلیه سټډي کوې او د دې حصې په ډیټیل سټډي کول غواړې او ته وایې چې د یو څیز څخه صحیح ډیفرنشیټ کړم وپېژنم د هغې لپاره بیا کلرایزیشن پکار دی. کلرایزیشن مقصد دا دی چې دې خلیې د ټیشو له به موږ رنګ ورکړو. نو چې رنګ دې ول ورکړو نو دلته به په دې کې زموږ سره چې کوم ارګانیل وي نو هغه ارګانیل پورې به هغه رنګ ورخلي. دا فرض کړه اوس نیوکلیس دی دا پکې فرض کړه رایبوسوم دې رنګ موږ ورکړو که نه دا فرض کړه مایټوکانډریا ده نو رنګ دې پورې اوس موږ ته پته لګي چې یاره دا کم از کم زموږ سره د ارګانیل دی په دې سایټوپلازم کې د دې رنګ د وجې نه کلرایزیشن د وجې نه. ها دا خو زموږ سره د کلرایزیشن خبره شوه. د ډیټیل سټډي یا مطلب یو ارګانیل لیدلو لپاره به ته کلر استعمالوې. د هغې وجه دا ده چې زموږ سره بعضې ارګانیل یا بعضې حصې د خلیې ټرانسپیرنټ یا کلرلیس وي نو په مایکروسکوپ په ډیټیل یا په صحیح موږ نه شو لیدلی. دغې لپاره به له کلر ورکوو نو چې کلر هم ورکړو بیا موږ ته ښکاري دا پلان کې ارګانیل دی. نو دا کلرایزیشن یا دا سټینینګ موږ سره بیا به دوه قسمه باندې دی. یو ته موږ وایو سنګل کلر سنګل او بل ته موږ وایو ډبل کلر. ټیک ده ډبل کلر. نو د سنګل کلر ته موږ بیا سمپل کلر هم ویلی شو سمپل کلرایزیشن او د ډبل ته موږ ډفرنشیل کلرایزیشن هم ویلی شو. نو د سمپل یا سنګل کلر کې به څه چلیږي په دې کې به موږ یو قسم یو رنګ به استعمال کړو. فرض کړه دې خلیې له ما اوس یو قسم رنګ ورکړلی نو موږ ته هر څه ټول تور ښکاري لکه دا تور کلر دی دا ارګانیل تور دی سیل ممبرین تور دی نیوکلیس تور دی مایټوکانډریا هر څه تور موږ ته ښکاري. دې مطلب دی چې ما سنګل یا سمپل کلرایزیشن کړلی سمپل سټینینګ ما کړلی نو دې نه موږ څه وایو سمپل سټینینګ. او سمپل سټینینګ خو به ته لکه ټول تا تور ښکاري خو فرض کړه اوس یو دا ارګانیل چلته اوس بل ارګانیل دی که نه نو دلته بیا ټینشن جوړېږي. ټیک ده چې اوس دا څوک دی او دا څوک دی نو تا ته خو ټول یو شان تور ښکاري نو دغې لپاره بیا موږ ډبل کلرایزیشن یا ډبل سټینینګ هم کولی شو ډبل سټینینګ یا ډفرنشیل سټینینګ هم کولی شو. نو په ډفرنشیل کې یا په ډبل سټینینګ کې به څه چل کوم مور دین ون د یو نه به زیات رنګونه استعمالی شو. لکه فرض کړه تا اوس یو تور رنګ استعمال کړلی نو بل رنګ اوس هم سور استعمال کړی لکه فرض کړه دا زموږ سره اوس دلته دا څوک شو دا موږ سور رنګ فرض کړه مثال ورکړو دا ما سره دغه شو کلوروپلاست شو دلته به پکې چېرته زه بل څه شی وګورم دا فرض کړه بل څه ارګانیل دا ما ته ښکاري دا سور کلر او دا تور کلر داسې بل رنګ هم ته استعمالولی شي چې د یو نه زیات رنګونو ته استعمال کړي سټینینګ کې نو دغې ته موږ ډبل سټینینګ وایو یا ډبل کلرایزیشن ته ویلی شو. کلیر دا کلر موږ په دوه طریقو ورکولی شو. یو ته وایي ان ویو سټینینګ او بل ته موږ ان ویټرو سټینینګ. ان ویو سټینینګ ته موږ وایټل سټینینګ هم ویلی شو وایټل سټینینګ. ټیک ده او دې دغه ته ان ویټرو سټینینګ ته موږ نان وایټل
سټینینګ ورته هم ویلی شو. ټیک ده. نو ګوره د ان ویو ته ولګورئ. ان ویو زموږ څه شی دی؟ ان ویو سټینینګ داسې سټینینګ یې داسې رنګ ورکولی چې دا ته لیوینګ ارګانیزم کې کومه خولۍ د خوښه هغه له ته رنګ ورکوي نو جاندار کې دننه ورکولی شي. د هغې وجه دا ده په ان ویو کې چې مطلب دې ته موږ واټر ویل داسې نقصان نه رسوي. د هغې وجه څه ده؟ په دې کې چې بیا ته کوم رنګ استعمالوي کومه کیمیکل استعمالوي رنګ دپاره هغه کیمیکل زموږ څخه هارم نشي. څه شي؟ هارم نشي. نقصان نه رسوي. خیر دی که ستا جسم ته یا د جاندار جسم ته دنده په خولۍ کې میلاو شو نو هغه رنګ دې خولۍ ته څه نه وایي. نو ډزنټ میټر یو کین افلای. نو داسې سټینینګ چې هغه ته په جاندار کې دنده افلای کړي یو لیوینګ سیسټم کې هغه ته افلای کړي. مطلب مې دا دی دا زما سکن د دې سکن دا زما د وجود حصه ده د یو لینګ ته وینګ نه دلته یو خولۍ سټډي کوم دلته زه رنګ ورکړم په مایکروسکوپ یې ګورم نو دې ته موږ وایو ان ویو سټینینګ واټر سټینینګ ورته ویلی شي. د دې په مقابله کې بیا زموږ سره ان ویټرو سټینینګ دی. ان ویټرو سټینینګ دی چې دا خولۍ ده دا خولۍ زه راوباسم د جسم نه بهر ما کټ کړه بهر یې زه په مایکروسکوپ ګورم ځکه چې دې ته زه کومه رنګ ورکوم کومه کلر هغه کلر زموږ څه دی هغه کیمیکل زموږ سره دی هارمفول. څه شی دی؟ هارمفول. هغه نقصاني دي مې بي چې دا زما جسم ته نور نقصان ورسوي نو دا خولۍ به بیا خرابېږي دې رنګ د وجې نه. نو چې داسې خولۍ موږ سټډي کوو چې مطلب هغه کیمیکل د خولۍ ته نقصان رسولی شي نو هغه به موږ آوټ سایډ ټو د لیوینګ ارګانیزم مطلب د جاندار جسم نه به بهر سټډي کوو. لکه زه تاته وایم دا زما سکن دی د دې سکن نه ما خولۍ راواخیسته بهر وله ما رنګ ورکړو دغه رنګ مې وي چې دا خولۍ خرابه کړي خرابوي به ډیفینټلی نو بهر موږ سټډي کوو د لیوینګ سیسټم نه بهر. نو دې ته موږ وایو ان ویټرو سټینینګ. اول ته څه ویلی شو؟ نان وایټل سټینینګ. ښه جناب دا ټوټل خبرې شوې زموږ سره د سټینینګ ما تاسو ته ویل سټینینګ معنا ده کلرایزیشن دا د یو شي ته رنګ ورکول. نو موږ په بایولوژي کې بیا سیلر بایولوژي کې موږ مطلب خولۍ له رنګ ورکوو. ولې چې په دې خولۍ کې زموږ سره مختلف ارګانیل هغه ټرانسپیرنټ یا خاص رنګ نه نو موږ ته په مایکروسکوپ باندې د دغې سټډي کولو کې بیا مشکلات دي. د هغې په ډیټیل په تفصیل سره سټډي کولو لپاره بیا موږ دغه خولۍ ته رنګ ورکوو. نو رنګ به بیا موږ په دوه قسمه ورکوو. یو ته موږ سنګل سټین وایو سنګل سټینینګ. ټیک ده چې په دې کې به موږ په خولۍ باندې یو قسم رنګ افلای کوو. بل ته موږ ډبل سټینینګ وایو یو ته ډیفرنشیل سټینینګ. مطلب دې کې به د یو نه زیات رنګونه موږ افلای کوو ځکه چې په دغه خولۍ کې دننه مختلف ارګانیل داسې تقریبا یو شان ښکاري نو بیا به د یو ارګانیل لپاره به یو رنګ استعمالېږي بل لپاره بل نو هغه که بیا ته مزید په مایکروسکوپ باندې سټډي کوې نو تا ته به اسانتیا وي. او دغې نه علاوه بیا موږ دا سټینینګ بیا مزید په دوه طریقونو نور کولی شو. ان ویو سټینینګ ته موږ واټر سټینینګ هم وایو. ان ویو سټینینګ زموږ سره داسې سټینینګ چې په دې کې موږ کیمیکل استعمالوو هغه زهري مطلب خطرناک نه وي نو که هغه ته په لیوینګ سیسټم کې دنده استعمال کړي هېڅ مسله نشته هغه پرې ته خپله خولۍ سټډي کولی شي. او بل دی ان ویټرو سټینینګ زموږ سره داسې سټینینګ دی دې ته موږ نان واټر سټینینګ هم ویلی شو چې دې کې کومه کیمیکل یا رنګ استعمالو هغه خطرناک وي هغه ته په لیوینګ سیسټم کې نشي استعمالولی. هغه خولۍ به ته د لیوینګ سیسټم نه بهر ته راوباسي او بهر به ورله رنګ ورکوي سټډي کوي به. دلته کې د سټین معنا زموږ سره کلر مو یو کلر ته موږ ډی هم ویلی شو دا خبر اوس هم یاد ساتئ ډي واي ای ډی سټین کلر دا یو شی نه دي. زه امید کوم تاسو به د دې فرست چپټر په دې سیکنډ ټاپک پوه شوي وئ. انشاءالله په نوي ټاپک کې به بیا ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.